یقینا ډېر یو خوشنوونکی خبر ده د افغانستان د کرکټ لپاره او د افغانستان د کرکټ د مینهوالو لپاره. عواقب خو یې ډېر خراب ځکه دي چې یو د افغانستان د کرکټ ویلیو په نړیواله کچه ډېره کښته غورځوي، او بل یو ډېر سترې سیالۍ وې چې زموږ د لوبغاړو دپاره به ډېر زیات اهمیت درلوده. پریکړه سوې ده، حتما دا پریکړه مخکې له مخکې نه د افغانستان کرکټ بورډ سره به شریکه سوې وي یا به نه وي شریکه سوې وي، خو دا هغه ټول مسایل ول چې مخکې له مخکې نه باید د دې غم خوړل سوی وای، باید پراپر لابي سوی وای، او د دغه مسؤلینو سره، نه تنها د استرالیا د کرکټ بورډ له مسؤلینو سره، بلکې د نړیوالې شورا له مسؤلینو سره، همدارنګه د نورو فل ممبر بورډونو سره خبرې اترې سوی، د افغانستان کرکټ لپاره لابي سوی وای، او نړیوال باید په دې قانع سوی وای چې له بل هر وخت څخه اوس د افغانستان کرکټ بورډ د دوی کومک او د همغږۍ ته ډېر زیات ضرورت لري. متاسفانه دا یو کار هم نه ده سوی، چون دغه وروستۍ دوه درې ورځې کوم پیشرفتونه سي وسول، اول د نړیوالې شورا اجرایه رئیس بیان راغی، او نن د استرالیا د کرکټ بورډ دا پریکړه راغله. ډېر خوش خبر ده، د افغانستان به عواقب ډېر وخیم وي که صحیح مدیریت نه سي. استانګزه سب قدم را ته وی څه فکر کوي چې استرالیا دغه پریکړه وکړه تر لوبي لغوه کړي، آیا د دې امکان شته چې نور هیوادونه ورته پریکړه وکړي؟ اوس هر شی امکان لري، چون زه ډیر زیات خوشحاله ما کله چې ما د افغانستان د کرکټ بورډ کلنۍ راپور واورید. په کلنۍ راپور کې دوی دا په ډاګه وویل چې دوی ټول مشکلات حل کړي دي د نړیوالې شورا سره، او همدارنګه د دوی راتلونکي سیالۍ ډېرې زیاتې دي. نو که اوس ورته وګورو، دغه ټول صرف یو اعلان و د رسنیو دپاره او د کرکټ مینهوالو دپاره. متاسفانه شاته هیڅ کار نه ده سوی، هیڅ نوه لابي نه ده سوی، او افغانستان کرکټ بورډ باید پرو اکټیو وای، باید دا مشکلات درک کړي وای چې نړیوال به له دوی څخه دا غوښتنې لري چې د خویندو کرکټ، همدارنګه په افغانستان کرکټ بورډ کې د لیډرشپ کومه رنګه سه کومه سوی ده، غیر قانوني سوی ده، دا ټول پوښتنې ولې دې پوښتنو ته باید دوی مقنع جوابونه ورکړي وای، او دا ستونزه باید مخکې له مخکې نه حل کړي وای. نو اوس هر څه امکان لري، چون دی نړیوالې شورا اجرایه رئیس چیف الرډایس دوه ورځې مخکې په ساوت افریقا کې هم دا په ډاګه وویل په مارچ کې به، د مارچ په غونډه کې به دوی د افغانستان په کرکټ باندې بیا کتنه کوي، کېدای شي په دې کې ډېر سترې فیصلې وکړي. زه نه پوهېږم، باید د افغانستان کرکټ بورډ دلته وضاحت وړاندې کړي مینهوالو ته، ملت ته، او همدارنګه نړیوالو ته ده ووایي چې د افغانستان کرکټ بورډ اداره یو مستقله اداره ده، دا کومه دولتي اداره نه ده، دا کوم سیاسي ارګان نه ده، له دې سره باید سیاسي برخورد ونسي، او نه تنها او نه د افغانستان کرکټ ته زیان ورسیږي، چون دا د شپږ درش میلیونه وګړو د خوشحالۍ یو علت ده، او د خوشحالۍ یوه هیله ده. ستانګزی صاحب، څه فکر کوئ؟ تاسو هم یادونه وکړه چې د مارچ په میاشت کې به د کرکټ نړیواله شورا د افغانستان په اړه باندې ناسته کوي، او دوی به په دې اړه باندې پریکړه کوي. تاسو څه اټکل کوئ چې دغه شورا به د افغانستان د کرکټ په اړه څه تصمیم ونیسي؟ یو خو زه باید دا ووایم چې د افغانستان کرکټ بورډ اداره تر اوسه پورې له ډېرو زیاتو محدودیتونو سره مخ ده. نړیوالې شورا نه دوی ته فنډ صحیح نه ورکول کېږي. د افغانستان د کرکټ بورډ د مشرتابه، که هغه اجرایوي رئیس ته او که عمومي رئیس ته، بالخصوص اجرایه ریاست، موجودیت ډېر کمرنګه ده. د نړیوالې شورا په ملاقاتونو کې، بالخصوص اجرایه ریاست ملاقات کې، د ما په خیال په درېو ملاقاتونو کې د افغانستان اجرایه رئیس شتون نه درلوده. نو که ډېر ښه ګڼه اوسي د افغانستان کرکټ بورډ سره، زما په نظر د افغانستان د کرکټ بورډ فنډ به سیز سي یا بند سي، تر هغه پورې چې دوی کومې سپارښتنې سي د نړیوالې شورا افغانستان کرکټ بورډ ته کوي، هغه په صحیح توګه حل کړي. او که له دې څخه هم ډېر یو ظالمانه حرکت وسي، متاسفانه هغه به ډېر بد حالت وي که د افغانستان د کرکټ بورډ عضویت لغوه کړي. خو دا ماته نه ښکاري،
اوس هم سره وخت باید افغانستان کرکټ بورډ مشرتابه خپل سفرونه وکړي دغه بشپړ غړي توب لرونکي هیوادونو سره بالخصوص هندوستان، پاکستان، بنگلاديش، سریلانکا دغه څلور هیواد باید دوی سره همغږي کړي او دوی دې ته قایل کړي چې د افغانستان کرکټ بورډ ملاتړ وکړي په دې راتلونکي ناسته کې. همدارنګه د استرالیا کرکټ بورډ ته باید ځواب ورکړل شي چې تاسو نشئ کولای د رسنیو له لارې نه موږ سره په تماس کې اوسېږئ، باید دغه پرېکړه مخکې له مخکې نه د افغانستان کرکټ بورډ سره شریکه شوې وای، خبرې اترې شوې وای، هغه خبرې اترې دوی باید ملت ته وړاندې کړې وای. نو د استرالیا کرکټ بورډ سره هم دوی باید خبره وکړي او مقنع دلایل وړاندې کړي، چون ساده الفاظو کې زه درته وایم چې دا یو داسې حالت ته چې موږ په ډېر یو چیلنجنګ حالت کې یاستو، د مدیریت په اصطلاح مینج د کنټرول د کنټرولیبلز اند مینج د ډیسټرکشن. د افغانستان د کرکټ بورډ یو شعار باید دا وي چې موږ هغه څه کنټرول کوی چې کوم شیان چې د افغانستان د کرکټ بورډ په لاس کې دي او کومې ډیسټرکشن چې ده هغه باید د افغانستان کرکټ ته چې کوم زیان رسیږي، ازلي زیان رسیږي، هغه باید ټول نړیواله شورا بورډ دې ته قانع کړي چې په ګډه یو ټیم غونډې کار وکړي او هغه زیان مخنیوی وشي.